دا يورو وي چې زه عمرې لازمه او ما سره د چا قرض پیسې دي نو په دې باندې عمره کولی شم او که نه که تا سره داسې پیسې چا دره داسې قرض در کړی چې د هغې نیټه تا یې ښه ودي چې دا بله دومره وخت بعد در کومه او تا ته پته وي چې دا بیا زه واپس ورکولی شم په ځان دې اعتماد یو هېڅ خبر نه په دغه پیسو باندې عمره کولی شم که هغې د نه غواړي او تا سره نورې پیسې نه وي او دا هم دغه پیسې د هغه خپل قرض واپس غواړي نو بیا د هغه دا قرض ورکه او عمره بیا به تا باندې لازم نه ده او کله چې اکبر حسین ورور وایي چې یو سړی د سفر په مانځه کې د سفر په مانځه کې به سنت کوي که نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه دا ده او کومه چې صحابه کرامو د هغه نه نقل کړې ده او د صحابه کرامو دا طریقه ده عام صحابه کرامو چې د سفر کې به د فرض مانځه سره سنت به یې نه کول صرف به یې د سحر د مانځه نه سنت کول دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په سفر کې به هم نه پرېښود او په حضر کې به هم نه پرېښود او دغه شان ویتر او د دې نه علاوه چې کوم سنت دي دا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سفر کې نه کول دغه د پیغمبر طریقه ده عبدالوارث ورور وایي چې افغانستان ته هم راشه ان شاء الله الله سبحانه وتعالی دې اسانه کړي او الله دې څه طریقه جوړه کړي ان شاء الله ضرور به درځم او د افغانستان والا سره زمونږ خاص محبت دی الله سبحانه وتعالی په افغانستان باندې خپل خاص رحم وکړي او الله دې هلته امن او امان راولي مدینې ته هم ان شاء الله درځو که الله سبحانه وتعالی توفیق راکړو دا ابراهیم ورور ته پوس کوي چې د قرآن کریم ثواب بل چا ته بخلی شي او که نه صحیح خبره دا ده چې په دې باندې څه دلیل نشته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه داسې څه عمل فعل قول نه دی نقل چې په هغې کې دی چې یو سړی مړ شي او ته په هغه پسې بیا قرآن ووایه او په هغه پسې وبخه نو داسې څه نه دي ثابت لکه یو سړی قرآن وایي او وایي چې مور پلار ته یې بخمه نو بخلی خو یې نه شي دومره ده چې دې چې د قرآن وایي د عبادتونه کوي نو د مور پلار ته پکې برخه میلاویږي دا ډېر ملګري نمبر غواړي زما نمبر که زه در ومکمه نو اکثر یې نه اوچتومه نو فایده به یې دومره غټه نه وي دا یې ورور وایي چې موږ څنګه صبر وکړو هر ځای کې د حدیثو خلاف کارونه کوي بیا به هم صبر کوو موږ زمونږ کار دی صبر کول او په حکمت او په طریقې سره دعوت چلول دغه هم زمونږ وروڼه دي او دغه هم زمونږ خپل خپلوان دي زمونږ نه دي او په موږ کې دي نو دومره ده چې په دې مسله نه دي پوه شي او په دې مسله نه دي رسېدلي نو د هغې د لاسه به موږ د هغوی سره چې دی نه دښمني نه کوو او نه به دعوت په داسې طریقه کوو چې دښمنان ډېر کړو بلکې موږ به د قرآن او حدیث سره د خلک رابلو په حکمت سره او په ښو اخلاقو سره د سوالونه زیات دي چا سوال جواب ونه شو نو هغه ته دا د هغه دی چې خفه کېږي به نه دا ورور وایي چې واپس به کله راځي انشاءالله نږدې وخت کې به واپس راځو انشاءالله کی تو فیل چې د کمپنی په ګاډي کې سړی عمرې راتلی شي او که نه د کمپنی په ګاډي کې چې کمپنی اجازت ورکوي بیا عمرې راتلی شي او چې کمپنی اجازت نه ورکوي نو بای کې عمرې نه شي تللی ځکه چې دا د هغوی خاص ملکیت دی نو د هغوی تپوس د هغوی نه سوال کول دا لازم دي دا اکثر ملګري وایي چېرته روان یو نو دا
عفيف على قدب ولكن زمونك ان شاء الله بيان دي بروجرام دي او دا رياض دا تقريبا 500 كيلومتر دا مكمل غري چې خو شاکيري او وي تم دا وایو ک راتلې شي نو راشي ان شاء الله دي پروګرام نه او دې بیان نه فائدہ واخلي موږ اوس الحمد لله روان یو او په ګاډي کې یو دا ملګری را سره دي او خسته خسته ملګری زمونږ قاری صاحب هم دی دا قاری صاحب دی تاسو ته چې تجوید خي ابوزید صاحب دې موږ سره روان دی په دې مبارک سفر کې او زمونږ د دې سفر زینت دی او دا زمونږ ورور اسماعیل صاحب دی زمونږ د دې سفر کې د ګاډي زیموري د ده الله سبحانه وتعالی دې په ژوند کې برکت واچي او الله سبحانه وتعالی ستاسو ټولو حفاظت وکړي او انشاءالله بیا به چې د بل پیر ملاقات کوو سوالونه ډېر زیات دي او اوس ناممکنه ده چې دې ټولو سوالونه جوابات وکړو صرف مقصد د کو چې یو پیر تاسو سره مخامخ شو ډیر وخت دي پروګرام نو شه ان شاء الله امید دي چې واپس راشه نو بیا به دغه